بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم نن مجد درویش خان یوسف زئی صاحب کی تو خوشحال خان خټک چې په جنوري 2006 کې لیکل شو د هغه بریکو مجا ان شاء الله خبرې کو دا کتاب کفی حد پرې د روايتي مصنفینو چې کوم برجنه د خوشحال خان خټک بریک یا کریم مجا غندجی مصنفین هنه یو اورما هن یو عام کړيون یو نو مجرهه با زکات ده ذهن تروشي چیر خپلن کی خان دې مجانا غلا کړو یا مجره ببابانا شیرونه ترجمه کړی دی نو مګبال دند شخصیت برې کې هم ژه کله کله ویو چې کډیر وته ور وړوړي چیر داخلم مګبال کټ کړا دی افغان پوټ کړي کله کله مکلای خلې کله و د واری افغان پوټ Uh, حیدر آباد دکن کی ماں uh, رسالہ بچپ کے دلا اسلامک کلچر اے کے وہ oh, خوشحال خان مطلب درشن چھے پہ پلی کلی وٹ وٹ چھے uh, خوشحال خٹ... خٹک کی وسیعت وصیت بیا اڑا کر نہ لائے جہاں باد کو حمد فن وہی خوشحال خان کو پسند اڑا کر نہ لائے جہاں باد کو مغل شاہ سواروں کی گرد سمنت آه ہم نشین بتاو میں تجکو دل کی بات ہے مدفن وہی خوشحال خان کو پسند یا چې محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمان نو پوسہ کوټ وټ په دی کلی دی خو مجه انفرچونیټلی ډیر بد قسمت دي چې مجه ان نیوین کډیر هم وي دا کی تو کافی حوالو سره ډیر متاثر کوونکي تهوب دا او دته مو ذهن کې درس چې هغه اهمیت نه ده ملو چې قیمدار ډیزার্ভ کوي او متداسه باځکه داسر لاګي چې د مصنف شدا د دې تکا ډېره سہولت ملورشه وا یا ډېر تایم د سره وا او د سره اسسټنس وا نو د نه به هم زې دور صلاحیت خو بالکل جواب ته دی کتاب کې چې یونان فلسفې هغې له دو سقراط نه خبر ده افلاټون نه خبر ده ارسطو نه خبر ده بیا د وست کېم د انګريزې لٹریچر دا غمن نه شو او بورل ریپ او دین علاوه د فرسه شعرون چې کیم دی اغه منده هان شمه زدور قبول لري او اردو هان شاوته پاته دو غلب هان غلب خو چې چاته ورسينو پوه شچي اغه یو ستر علم ده و مو زه هم په درسې چې دی کې ته وتا اغه امره مرستا یا غوندو ملوشوي شهرت نه ملوشو چې کیما مقابلې باندې چې کم فهموله خلک خلک ولې کی اوو ته کوم له ویږي دی کټوب فهرست دا څه ده نمبر 1 خوشحال شناسي بیا د خوشحال یاد بدرنو درون خوشحال او غالب خوشحال په هندستاني دربار کې او دا ولې بوله چې کوم د کوم طریقې سره دا ور واسطه دا مضمون چې دربار کې کوم علما کوم فقها کوم شاعرون کوم ادیبان چې وسره وزیرون او يا گورنرون او يا سبذران او لکه خوشال خان څخه منصب درون او لکاوي ابو الفضل فازي او امير خسرو ابيلانا او نور چداسه غالب دي مغل دربار سره د درويش تفصيل سره کلی دي چې هغه کې فرق داونه چې کله چې خوشال مغل دربار سره اسوسیټيډ ما يا غوسره مقابله کوول يا ابيلا او سپورټ کوول نو ایساتې مغل دربار چوند دی یوشان او شوکت مغلب چې سټېمه سراوی سټې ده خپل ها د مغلو اغا استوره پته نو او د خوشحال خان او خوشحال او د پارس شاعران د فرسه شاعرونو شمه د ذور ذکر وکړ دا خوشحال په ایرانی دربار کې خوشحال او د انګلستان شایری خوشحال او عالمی مفکران د کې به دا رستو او سقراط تر واسطه دي ننګ مقصود بالذات ستر پختون د خوشحال کسرونه د خوشحال نسل نسل په دسترنامه کې اږي ذکر کړي کړه ده د خوشحال ساندې د خوشحال نظام ولا چکه مرسیه ایلي کړي ده اغه یې دګه در مزدور ترانسلیټ کړي خو دا سره په انګلیزي کې ډېر امپریسیو طریقې سره ا د خوشحال ساندې د خوشحال سرداري نظام د خوشحال معاشي نظریا دا ډېر زبردست شایده دی په لاره کې څوچ په شاید نه وای دی او بي به مخاوي کوي مون په نذیر مند نو تر شو د خوشحال د فطرت شایري زما خوخه بیا زنه شېرو نه پکې خپل تابع ولر قستي دي او خوشحال نیټه د خوشحال په تصویر یو نزن لیکل ده دا, دا محمد ډاکټر محمد ویس صاحب مند ولي کوله دوی ستوري زال لیکل دو, دو بیا انټروډکشن لیکل ده ا د خوشحال یا د ډې زبردست مضمون لیکل دا پدرنو دروم هغه غزښت چې د عزت مخه نوي چې کړه چې کړه په غزښت پر حق بکی مخه ته چې کړي په غزښت پر حق بکی په چارو د متدا د مو په نه د اندازه غولې و چې فولي درویش صاحب ته شاید هغه اسسټنس یا امداد نه ملو شو چې کوم لګه موږ د یو اسسټنٹ وې سره چې اغادا پروف وغیره ریټ کوي کله کله د څه مسلې څخه اغاظا څره خبره د چي دیږي غلطي د کتابت غلطه ترتلی دي شي سر هله پتا نه خده چې د سر سره عزت شته او بیاغه سوو نخلي لغلی ما انتقام مرد نخوب کا مرد نخوب کړي نخوراګ کړي نه آرام د ګمبټ ځنګ ذکر چې کړه پختون ولی شاه بیا د د زبردست خوشحال منصب اغه نقطې هه بیان کړې دي لکه دا د زبردست اصل رمې نقطه اوله نه نقطه دویمه نقطه ردمه نه نقطه لیکل دوکې مې هم مہرمه راز درونه مې خانا له مګوال چې څنګه گیې نو دا وي چې خبردار ی په نیتونو یک په یک کې دویمه نقطه د اکبر لغ لخ... لغکرو اکوډ خان ته د خپلې جیب ساتیا نو ورکړي چې مطلب د دا منصبدارې جوړکړندوی پوره تاريخي حوالہ دریمه نقطه ته شش سوري ه د ببردې اسکرو از... کې شامل مو ځای خبره د چي اغاوام پکې څلورمه نقطه مطلب اغه justified کړه چې د مغلو سره ستیم د دا منصبدارې کواله یا نه د ومرستې کواله نو دا سدا س جرم نو بلکې دا سلورمه نقطه کې غړې زو ده قدم وغل منسب گناوي نو د څکړک کډ افغان کوم سببونه خو شرخامته ا بیا په هر حال چې مې لره حساب اوسم خو خدا چې خپل اختیار لمینځ ایوسم نو دا نقطې د زبردست طریقې سره بیان کړيدي بیا خوشالو غالب دا ته زبردست چیپټر لیکل ده دې کې امیر خسرو ابو الفضل فیضی سر هندی عبد الحکیم اغا چوک جهان د پنه محمد دینن صاحب لهور سرنج دی ا سرې سفیان نسری هندی اسرات دکې صادق الله خان ها منشن کې داشوال چې د شاه جهان ورشا وزر اعظم ا ب شرو نه زنه ولکري زنه به بيان کوم فرسي بي تاب بي ني نقش هاي رنگ رنگ بي ګذر از مجموعه اردو کې رنگ منست غالب يي چي کا امو رنگ कसे کنا فرسي بي بي تاب بي ني نقش هاي رنگ رنگ کا داس نقشې ګوره کنا چې کتن غوړي چې رنگونه وي پکه نو بیا مو فرسي کسا دا زوک مخالطه کوي لو چې دا بادشاہ ته ویلو چې غلب شې ورنلیکي کومه ټیلر لکې نو غلې به غبره کې یو نظم لیکلم نو غې کوي ته چې ته په شېرو نو کچکی كي میتود پره فخر ته ته د پره فخر شې نه دی اغه مود پر ننګ ننګ معنی مست یمود پر دشانم خښور نه دی چې زه ی خپل مجموعه کې شامل کا بګورز بګورز مجموعه اردو کې برنګ معنی مست یی چې کومغه روغه شاعری ده که تو ني یم فرسي شاعري وکسه اردو شرو نه مه پدیمه د خوزون تیر کا دا خاصه फायदा نشته ځکه چې دا مو صحیح اکاسي نه کوي بګوزر از مجموعه اردو کې بیرنګې منس بیا خوشحال خان غواله نکلا ده فارسی ژبه مې همز ده س لیکل رم داواړو پښتو شعر مې خخړو هر څوک خپل غني خغلي اسی سړي چې خوشحال خان فرسي شون نه سړي وکي بیا ذهن ته ترسي چې کاش چې مټي جوړ ته پکې کړو رګو مې دوړ ته پھرنې کې هم نهي کایل خوشحال خان ادقال به مشهور غزل لکنه چې ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ کی تو کیا ہے تم ہی کہو کہ یہ انداز گفتگو کیا ہے ندا یہی چہ رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل جب آنکھ ہی سے نٹپ کا تو پھر لہو کیا ہے خوشل خان یہی چی مدد اکڑ دین وینو در رڑا پہ وقت دلا نورخ کے پاتے نش پہ چڑے دیر, دیر میں دی رڑلی ادا زیر دالتا دا دے جمی ہاں دغا سے شیر دپدگی گمندے موضوع مندې چې بیا بوتوایای چې یاره دا خو د یګینه کپی شوه دا کپی نیوی دا اغه ګریټ مایندس تھنک لایک چې خبره وکه نا دا اغه نو بل یی چې څوک چې یار په کوژاړي رډانه دا زړه داد دا چې او ژاړي په وینا چې تا غونډرا درومي په پختنار انزوري د هغه رنزور سودمنا خوشا یک بار رنجوري یا عادت کو تمایف غلبی اوز معمول گری چدا سے وہ یہ چی بس غلب خخش الخان نہ فروغ شم بالین طالع بیدار بستر ہے ان کے دیکھے سے جو آ جاتی ہے منہ پر رونق وہ سمجھتے ہیں کہ بیمار کا حال اچھا ہے بیاہ دسی یہ چی درپ میدان کے سوداوی دا سرونو و زمان میں گورا تل بسور بی بسر اس بیا رزم کی داستان اگر سن سنیے ہے زبان میری دغه جوہردار دار داغ غلب چسترا کسی دال قلبہ بیا سو سوالوں سے یہی ایک سوال اچھا ہے نور بسکرم بسکڑم سوالونا نور ب سکرم دا یو دایو مالار تمام دے بیا امام مجھے کھینچے ہے تو روکے ہے مجھے کفر کعبہ میرے پیچھے ہے کلیسا میرے آگے عاشق ہوں پہ معشوق فریبی ہے میرا کام مجنوں کو برا کہتی ہے لام میرے آگے ایک کھیل ہے اورنگ سلیما میرے نزدیک ایک بات ہے اعجاز مسیحا میرے آگے ندرست ایمانیم ندرست یقینیم پدوارتو کا مزبزبینیم بینیم زد جبریل قند ایمان خیم ودتا دتا دے دا دکفر کا قتل آگ ہی دام شنیدن جس قدر چاہے بچھائے مدعا انقا ہے اپنے عالم تقریر کا یہ چکا ڈیر ہیں اور ڈر کوشش چھے د خلک مخبري ور وې دمو پوې خبري ور وې خو تاسې دوه چې خلک مو په خبره مندي نه پیږي خوشاله زکه خو یې چې چا ورته وایل کړم ترجمان ست چا ورته وایل کړم ترجمان نشته په منسکه زه سمرقندیم یاران واړ ملتانې دي دا خبره ور د صحیح کړه بیا د سبا په باد نشاد وی د ګلونو کجم بشک د بلبل د شور شرا خوشال خان یی په هزار رنگنوا خوشال خان خدا شیر دا کنه په هزار رنگنوا شي د مرغونو هوا دم چې پچنارو کې چغار شي خدا په لوله چېون ته چه سبا په باد نشاط وي د ګولونو کې جنبش کده بلبل د شور و شر د مرغان او د نواله موج شوري نه لبا د شوري دنه د اشجار شي دا هغه وسره کوه سهرا هماماموری شوق کې بلبل راہ خابیدہ ہوئی خندے گل سے بیداں د هر گل په مخ چې سر کې دی بلبلہ پر غلطان غلطان راضی باد سبا هم خون هو کې جګر انک څخه ټپکا نه ای مرغ رہنے دے مجھے یا کہ ابھی کام بہت ہے یعنی پړکی چې مټو دی زندگی نورم لاوشي اکステンشن ولاوشي مرګه همره محلت را کړ په دنیا کې چې جند درد مدعی په وینو سر کړم یا خدایا دم ر ژوندون بر کړ په جهان کې چکا گر نسم کاندی خوشحال موچ اگل ڈھونٹ بخلوت کدائے غنچے باغ گم کرے گوشے میں خانہ میں گر تو دستار دساکی دمائیو ہس شانہ سرش و مار کے میں دستار د تکی دی آتے ہیں غیب سے یہ مضامی خیال میں غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے غالب یہی چھے آتے ہیں غائب سے یہ مزامی خیال میں غالب سریر خاما د سریر خاما چہ د لیکل من د پین سٹم کش کش کئ چ سٹم څوک لیکل کئ اغه پین دسه دس کئ ک اواز کئ اته سریر خاما نواس روح شی چہ د فرشتي لک چ سر سیدا سی سر لاگی دل هام غوند خبر وچ رادرومی آتے ہیں غائب سے یہ مزامی خیال میں شل خان یہ د الهام غوند خبر وچ رادرومی چ زماں پلڑ نظل کا لازاد دیکھیو غالب سے شا کوئی ہے ولی پوشیدہ اور کافر کھلا شاہ ہستی کے متفریب میں آئی اسد عالم تمام حلقہ دام خیال ہے نشتہ حس یو دے پدا منس کے خالی وہم و کیلو کال کال پدا منس کے حس پا منس کی نشتہ پا خالی دکان غادہ ماچ فکر اکڑو واڑ وہم و خوب و خیال دے داوکس عالم تمام حلقہ دام خیال ہے شاہ بیا ابن مریم ہوا کرے کوئی میرے دکھ کی دوا کرے کوئی مگر خضر رخ کا رشی مدد و کا بیڑے میں پطوفان کے تباہی شوا اگر غسل خان یہ درد منت کشے دوا نہ ہوا میں نہ اچھا ہوا برا نہ ہوا غسل خان یہ چھے دمنت دارو کمرم پکار میں ندی کا لال لرم راشی مسیحا ہم دا ہر زبردست دا دل تو دل و دماغ بھی نہ رہا حضر حر دماغ رہ پاتے نشو بے تفصیل تفصیلی کو لذا یہ چی مضمحل ہو گئے قوا غالب وہ ناصر میں اعتدال کہاں یا ہم بھی آدمی تھے بہت کام کے عشق نے غالب نے کمہ کر دیا ورنہ ہم بھی آدمی تھے کام کے دری مين د خوشال عقل تو ویر کړو لکنور کلو خيار وو حسن دي بیا یې چې بناه تخت گلحای یاسمین بستر هواه دست نسرین و نسترین تکیا تن ی زخمی کیږي په کمیست سري ساپو ګل د چومبه بویا چې خوشال یا بغستان کا بیا دز یو ترن دی ټول خو مجرد ته کینو شو بیان وای دا کتاب ته توسته په چاردې ملګرو ته په چاردې چخلې حاصل کی ویخلي او پی ڈی اف یې خان لټای دا ملي ویژن ها دا زیسو پبلسټی نه کوم خو دا پښتو لټچر او تیغه مجرد ته په چاردې چې سپورت کو یونیورسيټی بک ایجنسی پښور کې هم لوي دی ای اس ایم ہسپتال اسپتال کارکشال پشاور کے پیشور پختو اکیڈمی جی دائی تات میں جانتا ہوں سباب تات زہد پر طبیعت ادھر نہیں آتی دا تقوی پر کاروبار سکرم برداری نصیب میں گمراہشب یہ تات میں تا رہے کی لاگ دو میں ڈال دے کوئی لے کر بہشت کو ما خوشا آمد دا مزدوره داتا ات مزدا خبردار بشي په خبردار بشي عالم زمانه درد دا چې ته په اور د دوزه په خبر کړم صرفه حزتیا مې میرا وګرنا مې تا ما هم اکي نفس جا غداسکا د کومه تماشه دي اگر فرصت زمانه نه میرا هر داغ دل اک تخم ه سر و چرابا کا بیا پالند مجنون غک دے مرضی میں بولا په محشر بزن ودان ل خپل لموړم یی چګینه په مخک روانه روان واده غچی چې مجنون کو برا کتی ہے لیلا میرے اگے کار زما و د مجنون سره یو رنگ دے لکه دولر کی په اور کې سر پر سر بیا یی چې پښې میں عیب نہیں رکھی یہ نفرحات کو نام ہم ہی آشفت تصرو میں وہ جما میر بھی تھا تم محبوبہ شیرینا شیرین تم محبوبہ شیرینا د دې وخت دی زه خوشاله دومنی دور کو کنیم دزنه شیرنا د تاون یا اسسټنٹ د سیشن نو سره مل او کنه دا بناه شاه کا مسايب د بیا ریپیټ شوه دا کنه دا اوس سرته لیکلو دا یی چی کتر اپنا به حقیقت مه دریا لیکن همکو تقلید تنق ظرفی منصور نه د منصور پهال خبر نه خوشاله درتچا وچ دراس خبر وای اسد خوشی سمرهات پاو پول گئے کا جو اس نه زرا میرے پاو داب ته پجڑا مې زنه خواسته سپینه خلیکړو په خندای وچ سکد سړې بیا ډېر ژوت شیرن دی دا شیرن ټول هم ځان شو کوای آ, یو بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے نو آگے برے کے خشل خان والا چدا چیوڑ کیوں تماشادہ دیوڑ کے تماشادہ ذہم ورسرا کڑما بے پردہ سوے بعد یہ مجنو گزر نہ کر ہر ذرے کے نقاب میں دل بے قرار ہے خخ مخ چیے پٹکڑے پر نقاب دیو کنپر او نپره به وګړل الفتشی ا دا کفی یو ووش چیپټر دا د بازیچه اطفال ه دنیا مېره اگې چې بازه په جهان کړې هغه زیم بیا دې کې هغه شیر خو په چار دو چې دلته ور کړی دنیا وته چې ګورم کاروبار ته د بغړې د وړو کې تماشې دی زه هم ور سره کړم ا نو دې جوړ شوې ندی دا یو ستر چیپټر دی نو هغه سړی ټول کې تو پوهن شي دلته تر بیا یو ستر لیست ورکړه دا چې د اشرفندی هوا هاشا کا مصاحب دا دریم زلته دلته کوټ شوه دا زه خوشحال پښتون چې په فارسي په پښتو تاکیم لامه په پښتو جبکې جبد غليګي فارسي به بینتاب بیندا بین بیا رپټ شوه دا دلته ها د زبردست چې هغه خبرګرم انکه اني کی اجي گھر مې بوریا نہ هوا خوشال خان ای چنن بچراخ په کور کې نقدم چ ګمان هیڅوک نکا دا نزدې د چموګړی چنن خمل مزمای اغه خبره پک کړه دو بیا خوشال او د پرس شاعر دا زبردست چیپټر دا اغه د خوشال خان خټک شيري خوسته د پیله شروع ها غینه کړه دو چد اویہ مذہبارا تیورش سلح قلیم د کم یو مذہب دیو زما دعوت کڑنی بیافت شیرازی والا نظم شیر الخوستہ جنگ ہفتہ دو ملت ہمارا عذر بنا چون دینت حقیقت رہے افسان زنت the بیٹل of آل 72 sects be بی aside they followed myth when وین could not find the fact دا, دا درویش صاحب ڈے زبردست ٹرانسلیشنس کری دی انگلش کے ازردہ رہ ہوں اور میرا مسلک ہے سلح کل ہرگز کبھی کسی سے اداوت نہیں مجھے او دا اداوت دا دا نے خشل خان حلی کا اداوت عداوت دا حلی کا لدا رو ای جہان و آن جہان یک گو در حقیقت کفر و, دیم و کیش نیست غرصل خان یہ یو خطب طریقت کے لوئے حجاب دے زکه ګیره برت خریالي کلندر دی عبدالرحمن جامي اوس د هډر وخت باندې د زوال مستي خود خاص سترو موي یتي یو بشتنه مجرووي کې رموزه کندري او رموز مخت هزار نقطې باریک تر موي تر زموي نجاست حافظ رازي نه هر کس بر تر اوشت کلندري دونه علامه اقبال ولای کړه د اوس موډه یو چې د علامه اقبال دنه هر کپی کړه دا, دا علامه اقبال زيره خبره ده چې فرید رازي ولې بكاتهږي خو هغه کې مزدور بیا بیا په مجلس اقبال او یک دو سا ورکش اگر چې سر ن تراشد کلندری دان اقبال محفل تر شاید و صغر وک وچا بیا دا جامي بیا د رئیسو چنری مدد وکړه د وینو د جړه په وخت دل دلته کې ډیر زبردست و دا نور اخ ک پته نش په چل ډیر مې دی جړلې په وخت کې ګریا ام عادل مدد بخون فرمای کی بس کی دید ایمن عشق ریخت و بے نم شد دا اوس جمی ویلی دی. نو جمی یی چ په وخت ګریه ام عادل مدد بخون فرمای مدد وکړه د وینو د ژړه په وخت ادلا کی بس کی دید ایمن عشق ریخت و بے نم شد نور اخ ک پات نشه بے نم شونه بنا اچھے ڈیر ڈیر میں در لی رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل جب آنکھ ہی سے نہ کا تو پھر لہو کیا ہے بیا شیخ صدی ولاخوسدا بیا دا مختلف دی, دی مرجا پی نا دا شیخ صدی سرا ذلستہ بن شتا کباب کڑوسک شہ باز دا کباب دا پار نسی بازان شاہ را حسد آیت بدین شکار کان شہ باز را دل سادی نشے ماں فقيهانه حرم کے ہاتھ اقبال آ گیا کیوں کر میسر میرو سلطان کو نہیں شاہی ناشیا نہیں شکردار چپ پروازیم بیاخ کرونو وتا سازین ز خوشحال دกรونو بازیم چپ بندم د مغلو بیاخ خسروی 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 دریغ پائے کہ بر خاک مینہت ما شو چرانہ بر سر و بر چشم ما گزر دورت لاس مائی بلرڈ از واکنگ آن گراؤنڈ ہر فیٹ آر ٹچ بائی ڈسٹ ووڈ دیٹ شی واک آن مائی ہیڈ اینڈ آن مائی آئیز نسیہ جنت سبا د زاحد دمولا د پلاس جیو جنت نی ون خوشحال دستہ لقا وعد ہے جن جنت نسیہ اس دا نسیہ ٹکا چدا جامی ہاں پیش کرا دا بیاہ دا جامی بیاہ ولا دا ہاتی ہاں استعمال کردا خوشحال مطلب د اردو خبری د مجر وقت کمایوي به نشو کوي بیا د خوشال خان خټک جونډن یو نظم ورپښته ده رنگي هغه ترجمه غندې لیکل دو چې خوشال بیا خپل په انګلیش کې ترجمه کړی دو په پښتو کې ترجمه کړی دو د انګلیش نه او دا لکه چې دا چی مخوب لیدو په خدای ګوچې زست سره په خلا یو خوږې خوږې خبرې د زړه حال وبلا وایو ناګاه له دې خوبه د سحر په وخت را ویښ شم متوب نه دې وسره زدا زدا کار سره جدایو ا بیا رینا با د مرزا خان سړي صاحب ذکر وکړم ا ګیو الله سویټنس ګډنس ان هربس ان هرب پرسن شاینډ سو کلیئر از ان In no face with more delight but who oh, has to embrace me she inclined i waked she fled and day brought back my night naga za ma khub lidu po khday go che za ta sara po khlaiu khuje khuje khabare da halu balawayu de ke aga liklana da ye kana che i waked she fled naga za de khuba matlab arba dur shumo ta pula sher wo zehn ta نرسی چې کوکب معیاري نکړه چې کوکب معیاري نکا پداسکا کوکب دان فروم بیا جون درایدن سره وکړه دای دیږي شروع نه لیکل دي ازو دبرې کې مینلو خان دلم بیا خوشاله سوکرات دغه سوکرات چې کوم د ملک سردار دی او خيار کلاښ وی تل د لخوا سره په خمه واش پی د نیک راهانو تربيتونو د بدخ راهانو سیاستونو چې دای نوی مل... ملک ملکي ما بولا ک هر څو خوي په خصلتونو بیا خوشحال به وفلتون غیمنده شمه دوه بهس کړدا خوشحال او رستو نو د غینه کوټیشن در پستی جون لاک غیزه کړکړه دا هیومے کړه دا وولټیر د فرانسغه چې یو کینډیډ رائټر هغه یی چې خدای پاک ته خپل واقعي تزان وسپارې ازادۍ د پسانده سپینجامې خلاص ته د ضربت او د ملکم یا تکه د یو خدای د یادې تورې په جرګو مړه کوونکی شکار تمام او بیا خوشاله چې نه وولټیر کینډیډ کې بربرې کنا چې ایوریثینګ از فور د بیسټ اور چې دا د اټ از ا کرائم اگینست هیمانټی یع ټولنست چې پصالح روزګار شی سہجت ته غتی دولت بدرومي لهغه خلکا چې سره تلوي په شر او شور کې نو دی کانټ عربیا اوی حوالې ور کړی دی سروایوول اف د فټیسټ چې کانټ کی ماغه وا خزونان بخپل هډ پری نقدی للاسہ قیصر شي د خونیم زری ترجمه بیا یی چی یی چی مغل ملک ورک یا پختون خوار چې سروایوول اف د فټیسټ خبره ده چې خوشحال او شاپنهر شاپنهر د ورلد د ویل د ائیډیا ول رائټر چې د فلسفر جرمن د هګل همسرو نشته هیس یوټش جنډال د پادامینس کی خالی بحث او کیلو کال د پادامینس کی وہم خوب و خیال دے کمجر دن کا دا اگی چی سوچ چی دا آئی کم من چاہیے دا ورلڈ از مائی آئیڈیا مطلب اٹ از نتھنگ مور دین آئیڈیا بیا نیٹ شے نیٹ شے جرمنی رائٹر چاہاں سپر مین کانسیپٹ چبرکن والا اقبال چبر طویل چی, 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 چی ہوتا اگر وہ مجذوب فرنگی اس زمانے میں تو اقبال اس کو بتاتا کہ مقام کبریا کیا ہے بیا د ډوډې په جنگ کې بیا لمه یو ډک شو په ګمبټ کې چې خالی وو هغه جام حکومت د صادګر نووشو کوي د مغل سر علي د پټه مکړه کې دې چرې په نورو سببونو نن بیا مقصود به ذات بیا ستر پختون دا یو چیپټر دا به ذکر وکړم پورا تفصیل بیا د خوشحال کسرونه دا ډېر زبردست چیپټر دا چې سرګند سربازی کاندې د تورو زه خوشحال خټک تر هسه هونر جار شم د افغان بننګ اوټړ لکتوره د پټایټل پیج باندې هېلیکل دا او بل چې کیم کابل ذکر چیپټر دا د نظام چې کیما مرسیا او کښټګزان مرسی د پښتانه په ننګ کې مړ وي نه چې ګور لره روان شوې لټو شکا غټلته تل تکو اسلیکه چې د کام پنن کې عمر هغه زویا په جهان کې د بابا غاړه کلقه بیا دا کړدان تور بخته ندی په وړو کو سو دلی واړه خماران دی په چندن باندې خطلی د د انتخاب د زبردست شورنې لکلي د خوشحال معاشي نظریه دا ډېر زبردست چیپټر دا د چخانان دی یا عمرګان دی دا بیره درویش ته د پوه تحقیق په هغې کې یو اپ سوچه پکړه دا دا چې خانان دی یوم راګان دی په هند کې غرزی په هر مکان دی وخه او دو دکه د مظلومانو خریدا هم اکسس خپل ورواله درکې زموږ ترفه هم واړه د دا دان دی بیا یې چې سوک چې ډوډې د دهکانې خوري خور د هورو د میهمانه خوري چې په ظلم خوري واړه دی زهر شي ګشولانو نه د سلطانې خوري تخپل خونه نغن د خمچو یعنی د خپل کور خونا ګور دی نغن نچې غنমিনা د بل په کوچو یعنی چې هغه ماکان خوري نو اور د خپل غری دلوندو لوندو پچو نو اور د بل دن غری د ډړو وچو یا مله واخ خپل پچ د شې دي بجای چې اول نه داړې رې وچه هغه ورشبلې نه زکات په مواجب شو پد رستمر نه قربان چې خپل عزت په کاروي زربخوار کړه غزان اقرار په دالرم حال میں ایان دی نوم د خان له کار میں برشان دی اشرف خانی خو ځکه کې ما پالیسی وکړه چې سرنګ زندګی تر هغه زې د غریبای ولت نه نه مې زکات شتا نه سر سیاله رم نه مې اخترشتا نه قربان دی نظر پکور کې نقش تو کار لرم نه خو خزونه جمع کوم نه نقش کړې کوم و بست ځان سره تل سل بسیار لرم رازق د خلقې پدای اقرار لرم خدای پاک دی چې تا رزق ورکونکي ولای صغم چې تاوند پروردگار لرم چې خدای پاک ته تووند پروردگار مشتا بیا موته غم ضرورت نشته کزماطر لاسراشی خزانه د درست لاهور ترپتر به خوري کوم ځان باندې نکلم د پیغور زر د نوم د پاره خدي هیڅ په کار نه دی پکور زمردي چیزات د دی بی پکې بیا دا مټ په علم کړه چې علم اژدها د هم اساره زګ د خلکې پدای اقرار لرم د غابیا کړه دا خوشحال خان د فطرت شېدي دا لکه دغه بالکل ورډز ورث نه هم مخکې ورته در. ورډ ورث هم مختلفه کنټمپریري ده تقریبا د خوشحال خان یا اغن بدر غلزه. مولګر چې داسنه دا ویي چې هغه لکه ترجمه ویلوه. گلزار تراغ لا خطه گلګونه د مخشغلیه تر معرف زونه پر خبره ندا برتل شرما تر هر هر ګل شوه خله بیرونه. ا د زبردست شو نه د کې کوټکړی دي چې توهیل چې تهویل شي د مېزان توغ سرګن کرزمستان توغې صد سهیل سٹوریج ښکارشي په اسمان دا نو دا د خوشال خان د فطرت شناسي د فطرت شيري خوښست د رکړې د مزدور رکړې بيا زما خوخه چکیم شورنادی خوش دی مجدربش خان یوسف زئی صاحب خوش شبی دی اغه ټول خوارتي زکته دمر زبردست کې توبي پولیس کلا ځنه اغه دلته کټ کړی دی بیا دی نټه اغه یو کرونالوژی ها جوړه کړو اغه ډیټس پرې کې بیا یو ډیر زبردست توبه نظم ها پولیس کلا ځ اخیری کده نور بتا زس په هیس د تماشګر ولیکم خزرمه غواړي چې لکستا په تصویر ولیکم نو دا کتاب چې دا, دا, دا دی خوشحال خان خټک دی درويش خان یوسف زئی سيد دا دي قدر وردا او مصطفی چردی چې د نوې نسل ملګری دا د کې مټو ایزفه هوي کی بلکې د زنځینو کې د کتابات یا د سشي ریپیټیشن ترودا بازوکات نو اغا چې هم لري کی نو دینه وړ ډېر زبردست ان شاء الله اسه هم د زبردست کتاب دا نو دا ډیره مزه ارطونکو مستونه به دینا فائدہ چته والا شي جزاک الله اسلام علیکم